Bismillahirrahmanirrahim. Singa ce ta suta pata da da fahashe khilaf munga yo muhim start kare de pa Khyber Pakhtunkhwa ke aga khalak sok che pa social media mukhtalif apps istemali o da gi na bia fahashi ta farogh war kai to da gi khilaf munga yo muhim start karo che adi khilaf munga har kanuni la apnao o tar aga pore o param ne ki mujhe tar so pore de khalko da fahashi pre khinwi deke che kala munga da muhim start ko no deke munga der ziyat nun par be bandi da ali sha bar ke tolo khalko videos jodo chera ta so ali sha aur dem be munga pari khan ya dolo chera ta so pari khan aur pari khan munga che kala da pari khan sar rabita ka no pari khan wi sher zamardan ki munga mardan tara wo pari khan da da walada da munga pari khan shukriya da ko cha ge munga time ra ko be da ge na pas munga sar ke na so munga da tolo har su chera munga ta da video jodo lo na namani ko mung ta dasi se activity na namani ko che kam sta marzi wi mung sirf ta ta yo request ko che ta so kam video jodave da dina pa society ki o galat image di la puktano barake mung ta so sirf da yo minute ko che ta so da khpal content change ke o dasi content jodave che da kam na pa society ke fahashi na phailawi gi pade ke pari khan da de mung sar maujood da de mung ta wi sharaf zaba da nan na pas ta sara o da yo los kum che zaba dasi content na jodum چې د کوم نه په سوسایټي کې فحاشي پیلاویږي او د کوم نه د خلک زما باره کې غلط خبرې کوي او سوچ کوي په دې باندې مونږ دغه شکریا ادا کوو او پری خان مونږ سره د پری خان تاسو څخه خبره کول غواړم اوکی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم په ما درانه قدر مندو زما خوګو خوګو د ترې زمانو د دنیا په هر یو ګړ کې چې هر یو پښتون زما د ترې زما ګوري تاسو ټول ډیره زیاته شکر گزار یم ډیره ډیره مننه او شانام خان چې مال سمر مزت را کړې زما د مازورانو بچو په سر باندې لاسې خې دې او اول سر کې دې مال आवाज چت کړو زما د الله د سهارې نه علاوه بلې و سهار نشته دې پاک رب العالمین دې دوی له نورم عزت او کامیابی ورکې الله دې دې ټول په خپل بچیانو باندې خوشاله کی او چې دوی سم وینو په سر سترګو باندې ماته قبول او منزور دي او ان شاء الله اس قسمه د شکایت په زما ټول پښتنو ته نه ملاويږي چې څنګه شانام خان ته په ان شاء الله سمسره جوړيږي او د دې سترګې په کوزه کې داسې یو قسمه حرکت په ان شاء الله زنه کومه د دین زما سرم قربان شه ځکه ماته په درن سترګ ګوري نو زه به ته سلزل په درن سترګ ګورم بل چې زه دا یو خبره کول غواړم نن سبا په ټیک ټاک کې لایو کې لګیا دي او دا مونږ لګیا یو غلط شی پروموټ کوو چې نه کې لګیا دي ګیمونه کوي واغه ګیمونه کوي دا سه پنیشمنټس ور کوي چې هغه ډیر زیات د اخلاق نه ګرځیدلی پنیشمنټس وي نو زه تاسو ته ریکوست کوم چې کایندلی دی اسپیشلی پښتنو رونو دا چې دا پیسې کم تاسو دی ته په گیفتونو کې ورکوي دا پیسې تاسو په خپل گاون کې خپل رشتہ دار لرولېږي دا تاسو په پاکستان کې دا سه ډیر خلک شته چې هغه رزق درک نه لګي دا خلکو تمر عليږي څوک چې لګیا دي فحاشي پیدا وي او څوک صرف تاسو د نومه غشتو په نیت باندې ولا تاسو په سونو په زرګونو ډالر را لګي یو یو جینه چې دنو اده شپې یو لاک او دوه لاک او درې لاک روپۍ ګټي دا پیسې ډېرې غټي پیسې دي دا پیسې که تاسو د انسانيت په خدمت کې استعمال وي نو دا دنیا به هم خوشاله وي او آخرت به هم خوشاله وي مونږ خدا وایو چې دې کې د خزو کار دي چې دا ناسي خدا ولې ناسي دا ځکه ناسي چې مونږه پروموټ کوو مونږ ولې پیسې ورکو کدغه خر کو دې ته دا گیفتونه بند کو نو یقینو ساتي چې یو جنې بم سبا لایف ته پګینټو ګینټو نکینی خدا ځکه کینی چې هغه ته پته ده چې دا خلک مونږه خوخی زمو فاشی خوخی زمونږه دا الفاظ خوخی او دا غیر په نتیجه کې مونږ ته بیا ډالر راکې نو زما ټول پښتنو رونو دا یو ریکوست دی چې دې کې یوازې دې زموږ نه دي دې زموږ تاسو هم یې هغه مسافر هم دي چې کوم هغه خپل فیملی سپریخي دي الته تل دي چې موږ کور لا پیسې ګټو او هغه لګیا دي په منځ کې داسې گیفتینګ کوي نو مهرباني وکړه د فحاشي خلاف دې جنگ کې زموږ مرسته وکړه او ان شاء الله زموږ کوشش به دا وي چې داسې خلک چې څوک په سوسایټي کې خپل ویډیو جوړي څوک کار کوي موږ به هغه لپاره आवाज جوړي کوو به سره مرسته کوو موږ څوک هم د ویډیو جوړولو نه د مختلفو سوشل اپس باندې کار کول نه مني کوم صرف هغه الفاظ خلاف کم سره چې په سوسایټي کې بګار راځي شکریہ